د خبریالانو د خوندیتوب کمیټې د یو امریکایي فلم جوړونکي او د هغه د افغان همکار د خوشی کېدو غوښتنه کړې. سلام، ستړي مشي، زمونږ یوټیوب چینل ته په خیر راغلاست. د لا ډیرو معلوماتو لپاره زمونږ یوټیوب چینل له سره سبسکرایب کړئ. د خبریالانو د خوندیتوب کمیټې په یو اعلامیه کې د طالبان له حکومته غوښتي چې کابل کې د نیول شوي امریکایي فلم جوړونکي ایوب شیر او افغان همکار فیض الله فیض بخش خوشی کړي. د دې کمیټې د جمعې په ورځ د زمري پر 27مه ویلي چې د طالبانو د استخباراتو ځواکونو ایوب شیر او فیض الله بخش د اګست په 18مه په کابل شیرپور سیمه کې د فلم جوړولو پر مهال نیولی و. سرچینې د خبریالانو د خوندیتوب کمیټې ته ویلي چې د طالبانو د استخباراتو شاوخوا 50 وسلوال د پیښې ځای ته رسېدلي او پر شیر او فیض بخش یې سترګې پټې کړې او ناڅرګنده ځای ته یې لیږول دي. شیرپور هغه سیمه ده چې القاعده شبکې مشر ایمان الزهري پکې د امریکایي بی پیلوټې الوتکې لخوا په نښه شوی و. د دې کمیټې په اعلامیه کې راغلي د طالبانو د مخ په زیاتېدونکو فشارونو او د امریکایي فلم جوړونکي ایوب شیر او د هغه افغان همکار فیض الله بخش د نیولو کېدو په شمول د خبریالانو او رسنیو کارکوونکو د نیونې زیاتېدو د طالبانو د هغه ژمنو خلاف دي چې افغانستان کې د مطبوعاتو د ازادۍ په برخه کې کړې دي. دا زموږ د دې خبرونه تر بیا ښې چاره.